الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: حسنوا القرآن بأصواتكم، فإن الصوت الحسن يزيد القرآن حسنا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن بلحون العرب وأصواتها. صدق الله مولانا العظيم، وبلغنا رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. د افغانستان د اسلامي امارت د ملي راډیو او تلویزیون په تالار کې راغلو شغلو علماي کرامو، حفاظ عظام او قرای کرامو، او دین دوستو مسلمانانو، او ټول محترم لیدونکو او کتونکو ته د زړه د اخلاص السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. رب العالمین دوی کې چې زموږ د هیواد د قرآن په سپیڅلي او ځلاند قانون قرآن باندې نور هم ځلاند او سپیڅلي اوسي. راځو د خپل دې عظیم شان مجلس چې نړیوال محفل حسن قراءت دی، چې په دې محفل کې عظیم شان محفل کې به زموږ سره د مصر هیواد څخه راغلي ښاغلي میلمه المفتي الدکتور محمود کمال النجار حفظه الله تعالی، د پاکستان اسلامي جمهوریت څخه راغلي ښاغلي میلمه، د هغه ځای د جامعة دارالقرة مرکزي استاد جناب مولانا قاری عطا الرحمن ترابي صاحب، او زموږ د افغانستان د ځلاند ستوري چې دا اوس یې په 55 هیوادونو په مقابله او مسابقه کې بریا ترلاسه کړې ده، جناب قاری عبدالرب ایوبي صاحب. همدارنګه زموږ سره د خوست د جامعة تجوید القرآن ښاغلی او محترم استاد جناب قاری فقیه الدین ترابي صاحب راسره دی. د دې خپل عظیم شان محفل حسن قراءت چې نړیوال محفل حسن قراءت دی، دغه پیل د الله رب العالمین په کلام سره کوو. راځئ د دې پیل لپاره رابولو جناب قاری عبدالرب ایوبي صاحب. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده فنعم أجر العاملين وترى الملائكة من
العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى الذي خلق فسوى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى الذي خلق فسوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله
صدق الله العظيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم. جزاكم الله أحسن الجزاء. داود أفغانستان ويار جناب محترم قاري عبد الرب أيوبي صاحب چیز موږ و دې نړیوال محفل له حسن قرات ته نور هم ځلا ور وبخښله. جزاكم الله احسن الجزاء. د دوی څخه یو جهان مننه. راځو د نړیوال محفل حسن قرات په دې روانو او زرینو شیبو کې بلنه ورکو د ملي راډیو او تلویزیون عمومي رئیس جناب محترم قاري محمد یوسف احمدي صاحب ته د دې څخه به هیله کوو چې تر مایکروفونه پورې تشریف راوړي او د عالمي نړیوال محفل حسن قرات و ګډونوالو ته خپله زرینه وینا او تسیه واوروي. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. صدق الله العظيم. الحمد لله سيد القرآن الكريم دا تلاوات محفل دا تاشتولو تا ملمنو تا خارجی ملمنو تا داخلی قراو تا مجاهدینو تا تاسی تا طولو طالبانو تا محافظینو تا او دا مطبعاتو ملگرو تا السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو. دا دا خوشی زایده و دا دیر زیاد خوشحالی زایده پا کم زای کسی مجاو تاسی محپل جل کرده دا غزای کی وخ ساز و سرود په کوم ځای کې چې د قرآن کریم تلاوت کیږي په دغه ځای کې د کافرانو د هغوی موزیک شرنګېدی. رب العزت موږ او تاسې ته وایي چې کافران دا غواړي چې د قرآن کریم نور د اسلام نور په خپلو خولو باندې پټ کړي، خو خدای نه غواړي چې همداسې وشي. خدای به خپل نور تامیي او پرکوي به. الحمدلله چې دلته هم د تبلیغاتو له لارې لکه څنګه چې دوی په خوله سره غوښتل چې دغه نور پټ کړي، خو رب العزت داسې وخت راوستی چې په خوله سره د دوی دفاع کیږي او دوی د دغه دپاره چې دوی څه کول هر څه چې په وس پرول هغه یې وکول. خو بیا هم الهي فیصله دغه ده چې موږ و تاسې پر هغه سټیج باندې چې دوی به د اسلام او د قرآن په خلاف باندې څه کول، نن الحمدلله د اسلام او د قرآن کریم په ننګه باندې دا د محفل دایر شوی ده. مجاهدین، علما، قرا دا ټول په دغه ځای کې ناست یو غږ ورته نیولی او دا د هغه څه وینا ده، د هغه څه اورېدل دي، د هغه څه تلاوت ده چې الحمدلله په اسلامي نړۍ کې څوارلس سوه کاله رادیخوا ته د ده پیروان د ده په مننګه باندې خپل سرونه ورکوي، خپل مالونه ورکوي، خپل اولادونه ورکوي، خپل مالونه ورکوي او له خپلو کورو څخه کډه کیږي، مهاجر کیږي، پر ځان باندې هر څو تکالیف زغمي. هغه د څه دپاره؟ د دې دپاره چې دغه قرآن کریم چې نن یې په دغه ځای کې حسن قرات محفل دایر شوی ده د ده د احکامو په خاطر، د ده د تعامل په خاطر باندې چې د خدای په مځکه کې د خدای دغه قانون عملي شي. او موږ به له اسلامي عمارت څخه مو غوښتنه دا ده، بیا به هم دا ځینې غواړو چې دغه شي پروګرامونه او د دغو پروګرامو اخواته باید داسې مراکز موجود شي، داسې مراکز ایجاد شي چې د قرآن کریم دپاره خدمت وشي، د قرآت دپاره خدمت وشي، لکه څنګه چې وسته هم ستا هم خو نور هم چې کوشش وشي. موږ به په دې باندې ډېر خوشحاله کیږو. نو یو ځل بیا ودې ته، ملګرو ته، تاسې ته، میلمنو ته، ټولو ته ښه راغلی وایو چې زموږ اداره به انشاءالله ستاسې غږ تر یو ځای رسوي او موږ اداره به په آخره کې هم په بیا کې هم اوس هم ستاسې دپاره کوربنه وي، ستاسې میلمه پالنه به کوي او تاسې ته به ښه راغلی وایي او تاسې ته به داسې زمینه مساعدوي لکه اوس چې مساعده شوې ده. الله مو جوړ ولره،
حركة لراسي جوروسي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معرفة دبليو راديو تلفزيون عمومي رئيس جناب محترم قاري محمد يوسف أحمدي سامسخة ونري مننا شزمج دا نريوال عالمي محفل حسن كرات قدنوال أو قرأي كرامي بخبل زرين أو عالمانا ويناسر ونزول دا ديسخة ونري مننا جزاكم الله. بيهم رازو دا نړیوال عالمی محفل حسن قرات په دګر کې پاتېجو او رابول د افغانستان یو بل ځلاند ستوري جناب قاری اعجاز احمد صاحب د دې څخه هیله کوو چې تر سټیج پورې تشریف راوړي او سامعین اوریدونکي او کتونکي په خپل زیبا شایسته تلاوت سره نور هم ونازوي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى والضحى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى
ووجدك ضالا فهدى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. ما شاء الله، جزاكم الله احسن الجزاء. داود حمدي شار وسيدونكي د افغانستان افتخار او د افغانستان ویار جناب قاری اجاز احمد صاحب چې په ډېر خوږ اواز سره د قران مجید سو آیتونه و تاسو او مشتول و سامعین و لیدونکو کتونکو ته واورول د دې څخه یوه دنیا مننه. په همدې محفل حسن کرت کې پاتیږو او د راغواړو و دې عالمي حسن کرت محفل ته د خوست څخه راغلی جناب ښاغلی میلمه د جامعه تجوید القرآن د تجوید او قرات استاذ جناب محترم قاری فقیه الدین ترابی صاحب رابولو ترڅو تر سیاجه پورې تشریف راوړي او لیدونکو کتونکو ته د قرآن مجید څو آیاتونه په خپل خواږه اواز سره واوروي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنبلغه
سنقرئك فلا تنسى. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى سبح اسم ربك ربك الأعلى الذي خلق فسوي والذي قدر فهدي والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوي. والذي إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفي. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى. والذي إلا ما شاء
إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى صدق الله العظيم. يوزل بياد عالمين ريوال محفل حسن قرات وطرفته او هل ترابولو د افغانستان افتخار د افغانستان ویاړ کوم چا چې د کویت په هیواد کې د همدې قرآن دوست او قرآن پالون کې هیواد نمایندګي کړې ده. زما مراد دی جناب قاری احسان الله احسان صاحب د دې څخه هیله کوو تر څو تر تشریف ځان را ظاهر کړي او د غونډې او د دې محفل حسن قرات و ګډونوالو ته د قرآن مجید تلاوت ور واوري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يروا أحد بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا أيحسب أن لم يروا
واحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو طعام في يوم ذي مسغبة ألم نجعل له فك رقبة أو طعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة صدق الله العظيم. جزاكم الله احسن الجزاء. داود افغانستان ویار جناب قاری احسان الله احسان صاحب چزموج دی عالمی او نړیوال محفل حسن قرات لدون کی او کتن کی پخپل خواجه आवाज او خواجه تلاوت سره ونا زول د دې خو نړی مننه کوری ودان جناب قاری احسان الله احسان صاحب خپل اکثر تلاوت پر یوتی ورش وکي الله تبارک و تعالی دوی ته جزای خیر ورکي. بیا هم پتی جو د نړیوال عالمی محفل حسن قرات په درشل کې راغواړو د همدې محفل حسن قرات پروانی شبو کې د تلاوت لپاره بلنه ورکو جناب قاری محمد عارف عارفی صاحب ته. د دې څخه هیله کوو چې تر سټیج پورې تشریف راوړي او خپل تلاوت و معزز سامعین و لیدونکو او کتونکو ته وړاندې کړي جناب مولانا قاری محمد عارف عارفی صاحب.
أحبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أن فيكم رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أن فيكم رسول لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم فضلا من الله ونعمة
والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون واتقوا الله لعلكم ترحمون صدق الله العظيم. ما شاء الله جزاكم الله أحسن الجزاء. داود افغانستان ویار جناب قاری محمد عارف عارفی صاحب چې زموږ د نړیوال عالمی محفل حسن قرات و ګډونوالو لیدونکو او کتونکو ته د قرآن مجید یو مزین او شایسته تلاوت وړاندې کړ
تدیس خیو نری مننه کوری ودان ده هم دی نریوال محفل حسن قرات ده هم دی شیوو کی پاتی رو او راغوارو ده گواندی هیواد خراغلی شاغلی جناب مولانا قاری عطاور رحمان ترابی صاحب چی ده پیشور ده مرکزی در القره ده قراعات و استاز دی ده دستیج خواه ترابولو ترسو تردریز پوری تشریف راوڑی او گدنوالو تا ده قرآن مجید دیو شکلی او مزین تلاوت ورانی السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات
ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد إنه فعال لما يريد. إن بطش ربك لشديد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما هل أتاك حديث الجنود هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب بل الذين كفروا في تكذيب والله من بل هو قرآن مجيد بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ صدق الله العظيم. بارك الله فيكم أحسنتم ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. إن هذا القرآن أنزل على 7 أحرف كلها شاف وكاف صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. يوجهن مننا دا راغلي ملما جناب مولانا قاري طاهر الرحمن ترابي سبسخة چیز موږ د دې عالمي محفل حسن قرات و ګډونوالو ته
د امام ابو عمرو بصري د شاګرد امام سوسی په روایت کې قران مجید واوروي د دې څخه یو نړۍ مننه. جزاكم الله احسن الجزاء. الان فمع تلاوه القران معنا سفير من سفراء القران وعلم من اعلام القران وقارئ الاذاعه والتلفزيون المصريه فضيله الشيخ القارئ المقري محمود كمال النجار حفظه الله تعالى الذي هو القارئ بالعالم الاسلامي وجمهوريه مصر العربيه. نتمنى من الشيخ ان يتفضل وليقرا علينا ما تيسر له من القران الكريم فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمه الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا الصالحات كانت لهم جنات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها خالدين فيها لا يبغون عنها حولا إن فيها لا يبغون عنها
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي قل إنما أنا بشر مثلكم قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من
العلق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى. صدق الله العظيم. إخوة الإيمان والإسلام، كنا مستمعين لتلاوة مباركة طيبة تلاها علينا علم من أعلام القرآن والسفير من سفراء القرآن بمقامات وأصوات مختلفة، فضيلة الشيخ محمود كمال النجار حفظه الله تعالى. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. نعرة تكبير، نعرة تكبير دافغانستان إسلامي إمارات. فاخر كده وينا دفارة راغوالو دي اطلاعات او كولتور مالي او غرزندوي معين الحاج مولانا قدرة الله جمال صاحب د دسخه هله کو ترسو تر دریزه پوری تشریف راوړي او زموږ درنو محترم ګډونوالو ته خپل هر اړخیزه وینا وړاندې کی. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. د مجلس حاضرینو، محترم میلمنو او سامعینو، السلام علیکم و رحمة الله و برکاته. د خوشحالی زید دغه کتاب چې زموږ او تاسو مومن به ده دغه د حسن قرات محترم حفاظ کرام د ډېرې لرو هیوادونو سفرونه کړي دي، افغانستان ته راغلي او د افغانستان ځوانان مسلمانان ولس د دې قرات په شوق سره اوري. دا هغه کتاب ده چې موږ او تاسو ته ژوند راکړی، دا هغه کتاب ده چې زموږ و تاسو قانون ده، دا هغه کتاب ده چې اسلامي عمارت په دې باندې خپل هدف ته رسېدلی، دا هغه کتاب ده چې مسلمانان یې په یو ځای وسکینولی دي، دا هغه کتاب ده چې مسلمانانو ته خوشحالي وربخي، دا هغه کتاب ده چې په تلاوت باندې الله تعالی راضي کیږي، دا هغه کتاب ده چې مسلمانان ټول په یو ځای سره راټولیږي. څومره خوند کوي الحمدلله چې اسلامي عمارت اسلامي نظام قائم کړی، اسلامي نظام دغه کتاب دلته عملي شوی او زموږ هغه د ژوند د خوشحالۍ برخه او د ژوند د خوشحالۍ حصه مو سي ده او د موږ تاسو لپاره د دنیا او د آخرت سعادت ده. هغه د قرآن کریم ده چې تلاوت کیږي، د هغه کتاب ده چې په دنیا کې موږ او تاسو د عزت ژوند پرې تېرولی شو، خو دا هغه کتاب ده چې په بله دنیا کې چې آخرت ته هلته بیا د دې مقام نه ده معلوم ډېر عالي ده. او موږ او تاسو ته الحمدلله قاري صاحبان حافظان علماء کرام راغلي زل دینه ډېره مننه کوم، مصر هیواد، پاکستان هیواد او نور حافظان
بدين مين أو فقران مين خلق لدين الشكرية ذاكم أو دديرة تلل دا غدا محفل ندش دا مغو تاسوس بكي حضور لرو دا تاسو زمغا راتلن كي بچانو تا راتلن كي نسل تا دا تاسو رحنمائي وقلا تاسو کوشش کوي زمغا قدر تاسو راتل پا دینی تي سي زمغا بچان زمغا کشيران رونا دا قرآن شريف لطول خيراتونا سر بلد كي او دا غور تخيص قرآن شريف تلاوت كوي زکه ورځ قیامت برازي الله تعالی درته استلاوت کوي زپه مخه باندې نو مقام دی خپل ګور ته څومره پورته تلاوت کول شي زه او د تاسو راتل لمګه او زمګه دی اولادونو له قران شریف سره د شوق د تلاوت زیاتی چې قران شریف سره شوق کوي د قران شریف سره ځان نږدې کړي قران شریف تلاوت کوي ستاسو ملمنو حفاظ کرامو راتل مو ډیر مبارک دی زیاتر خوشاله یو هر کله درته وایو هر څوک هغه مسلمان ورونه چې زموږ ګران هیواد ته راځي زموږ دې مجاهد ولس د دې مظلوم ولس سره او شرکت کې په دې مجلسونو کې او هغه قرآن کریم چې زموږ الحمدلله اسلامي نظام په دې باندې قائم ده او ډیر منندوی یو او دغه سلسله له تاسو حافظان صاحبانو لو اسلامي مارتنه او موږ تاسو ټول کوشش وکړو چې دا سلسله جاری وساتو الحمدلله در شکر ځای ده چې موږ تاسو داسې یو قانون لرو داسې اصول لرو چې تلاوت یې خوند کوي عمل پې خوند کوي بل چاته راول خوند کوي نو دغه سلسله جاری وساتلی سي ځکه قرآن پاک سره که څومره زیات تلاوت کېږي دغومره زیات خوند کوي که څومره زیات سړی ځان ورسره نږدې کوي د انسان اصلاح زیاته ورسره راځي که څومره زیاته مطالعه پکې کوي دغومره هغه د نجات لاره دی مومي الله جل جلاله دې دا اوس محفل خپل سبب د رضا وګرځي او الله تعالی دې د ټولو مسلمانانو د خوشحالۍ سبب وګرځي او الله جل جلاله دې د دې اسلامي نظام د بقا سبب وګرځي او الله جل جلاله دې دغه ملمنو حفظین صاحبان سره راغلي دي مصر هیواد نه د پاکستان هیواد نه زموږ ګران ورور ایوبي صاحب او نور ورونه الله تعالی دې دی په ژوندونو کې ډېر ډېر برکتونه کوي د زړه دعاګانې تاسو ورته کوي دا زموږ افتخارات الحمدلله هر څوک چې د قرآن شریف تلاوت کوي د هغه فکر ورسره دا زموږ افتخارات دي که د هر هیواد دي زموږ د سترګو تور دي الله دې په ژوندونو کې برکت کوي او الله تعالی دې حاضر مجلس ته او هر څوک چې اوري او دغه مجلس د خیر تر هر ځای پورې رسوي الله تعالی دې ورته خپله رضا ورکړي والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته جزاكم الله احسن الجزاء داود اطلاعات او کلتور مالی او ګرځندوی معین جناب محترم الحاج مولانا قدرت الله جمال صاحب چې په خپل شایسته وینا او هر ارخیزه وینا سره زموږ د دې عالمی محفل سفرات ګډونوال او برخوال په ډیر مشفقانه انداز سره ونازول د دې څخه یوه نړۍ مننه د محفل د اختتامي دعا دپاره بلنه وکړو حضرت مولانا قاری محمد حنیف صاحب ته چې راسي اخیر دعا راته وکړي الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصرهم فإنك خير الناصرين اللهم افتح لهم فإنك خير الفاتحين اللهم يا شافي الأمراض اشف أمراضنا وأمراض جميع المؤمنين يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا وحاجات جميع المؤمنين يا أحل المشكلات حل المشكلات ومشكلات جميع المؤمنين اللهم يا غفار فاغفر ذنوبنا اللهم يا ستار فاستر عيوبنا اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم أعنا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا غفور يا غفور اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب يوم يقوم الحساب اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد
وعلى آل سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه برحمتك يا أرحم الراحمين. جزاكم الله.